बीमार दे अल्लाह दे वाला शिफा वाला आमीन बाबा तारो के फॉलोअर माला है बोलो सके बाबा तो पालक के साथ तो मैं दिल सा खलाश हो रहे साले पालक के साथ रश को जता वर्ष बोलो तो साबो का और जब दारो के ऊपर वो जमा तो कड़ी की सरकार जागा दो को नजर वाला बस लिया जा जा तेरा है जिन्हें पस्तर गुले दिली दिली
خاپره می نده لیدوی دا خو پا سڑی بانده پا جمعی که خوالا را ہو دی ویم قسم می دی پا خودی دنی که که دا ستان زر زمان ویتن نو روزانه با می تجا چه غوزی نمی ولی دا سو ہے خدا دا خبر پریزا زچی زکور تا زچی زکور موبایل باندې د خرچه مه کوه زه راغلم لالا دومره دې ناوخته کو دا ته چېرته تللی وي خو د وخت راغلی وم خو هغه یارانو په اوږده کښې هلته ایسار کړی وم او نه تا ته ما ویلي نه و چې زړه دې تنګ شي نو د کاکاجي کره لاړه شه اوفو ما خو چاچي ګل ته فون کړی و چې ما پسې عباس راولېږم وګوره کنه لالا ما پسې عباس رانغی اوهو دې ته غوږ کېدې نو بې شرمې عباس تا چغول دی او په تا پسې څنګه را ځي لږ شرم خو به وکړه نه د دې عباسي خو به زه خوښه شم خو دې دې ماله یو ځل دا په ګوتو راکړي یا ای خوش واری دا دا خیتی می خواری دا گوری کوا ما یا روڑی تیارا که وگی ایم وگی ها ستا کتورا باندی اکڑی حسی چاری چی دستر گنمیزی دوینو داری دا مدل دے یو دا بلنا اثر اخلی ستا مرو سترگو کڑی زما سترگی بیماری چی ماتم ستا دا ہجرانی را پزرشی دا زما زڑگے اس ہم وحی کو کاری یاری خو جوانی دا دیر خیستا آواز دی لازی خوب دا جلیل خو دی دا تر امکنا تا سوکی غلی اولی شوی اسی درو کاکان سرو دا پارا سا پیسی خوختی وی اگر می را وڑی دی او زمانم لکر خان دی خانجی سلام علیکم بخنه غوارم ما پی جندل اینوی یعنی خود جواری دار تا قدرت من نظر شما ربا چی زمان دا سیزلو دا پارا دی کم کم صورتو نپیدا کردی خانجی دا تاسو سوایی سو ساسو پا خبر بانی نپویگم یعنی خود جواری دار تا پویگی نا او کسان خو یې ول نه غواړي خبر درکړه ولې چې ما داسې ونه ګڼې زه ستاسو دهقان یم زه زرخریزه نه د دې نه مخکې چې زه ستا مخ نوکار کړم او تا له شیشه په لاس کښې درکړم ته دې ځای نه واپس لاړ شه ګیلې انجام به دې په خپله ذمه وارې د کونډې لور خو رښتیا په سپیاکو باندې ویشتل کوي یو معمولی خزنی تمره لمبا خان غټې غټې زنګلې خو په معمولي بستر یې اور اخلي ځکه چې ړومبې اور خسڼۍ اخلي او داسې خسڼې یې تیلې ورنه کړي کینې وچو دام ده هر څه به پکې وسوځې یارې خو جواری ده
زلخ کر خانه بند زما پا خیال چی دفی جنه یاری بچه پواسی ولی چی کوز بانی مچ نپریدی مچه بشرا بچه تو برسر بچه گی گی ولی زبا باس پیدم بیا بدا سنده گی خواه چاچی گون تا تا خواه بدا چی سوک مالا اهمیت گانا کی بزا بدا گی نا اور اپنا اور اوہو بچه تو زیدی او او سخ مزاج دی سو خدا حیران ہے چی ساسو دور جوڑا بچه لی کی سنگا بشرا لرخوی بدن دیوانی بیر دورت بچی دی خوشحالی ٹول سامان کے پتا نے جوردا ہیر دی استاد ترلی استا پنا مناستا
او پلخ کری در این خبر خو نو قسم میری پا خودی چوره بدی کی او خلی تا بدی واجی لندیا زما دا لخ کری پا خور گیز دل چسپی نشتا اخو زما دا مورو پلار خو خوا خود وڑی کلا جی رشتا مانا خو پا کچا تا پوس نده کرے گا نا زتا رشتا نمانم خان تا خود دی رشتی نگا فتپات سودا جوڑا گا چی خوا خدی نشوا پریدی خودا تا خلق بسوی سریا خلق پا خپل کار کری دل تکینا زر ازم بلوشی چر تا چورو لگی حل تا دا خیر خبر مکوا زو خطا پیور ستی کڑی سما پا خیال عشق تا نرکور دا خانان زرد بیماری دا چی کم نم رازی نم اخفل زان در بانی وجنم حسی خان یا تا پوز در نکو ستاسو شجره خو چر تادم خان سرمی بلگی دلی بلوشی عشق خو دا یو دین دی دا یو مذب واشکان دی ازل نا پا دغا یو دین دی چه یا پا کی سر اگتا و یا پا کی سر پیلا او خان ستاسو دا سرون جواری بیزای دا حغزتا چی پر وشن دا چال سر سودا کئی او ناخ پر سر چال پا سودا کی ور کئی سبا بابا ستا
चाची गुल तो हुआ پیمان چې تنا سخت انداز خوده لا سه زلک تعلم به خوده ته ګلونو نوم خسته سما ته حسن که ګلونه دی او کلم بی دی که خایستونه دی او کنغمی دی سما د خپل ځان دی د خپل ځان هسه د کشمالو کټوې ته شپې مشوګیر کوا هم په دې کشمالو کې برته ځان لالو خاطری نی جنازو کی خاطری خوب یادم فلوش استاد مرگ اعلان لکده یو آم مڑی ہوئی حس افسوس با پیمونه کی پوشوی هم دقل دا خمین جواری دا کنا اے گل سانگی ستاد اخلی نوتی انا لله و انا الیه راجعون دام زمان پارا سن سیلات دے اور دیکھ دیشی چی ستاد اخلی نوتی پتی دوا باندے پتی پاک ما سیخ جنت تولیگی خان بوڑیا ستانا خواہش تو تب جنرے کی ستان پشانتی دے تو خورا تلی بری پونا تشی کخ پل منزل با اونا مومی او مام ستا دا مخ پر ٹکری باندے پل ہر ستا اکڑی دی او حل بے بریدم جی دا خپل زت آوان دا ساکم زگور با جی زمان نفرت روان دی ستا دا زت سمر طاقت دے یعنی خوشواری دا دا لوبا خوبا یلو واس چکوا چه غٹ پوزی شکر دے زمان روز ٹک ٹاک دے تو ٹک شوی گانا نو زمان زبتا کرا را اسی لالا تم اصر سم رنگ نکی ستا سر دیر بھی تا لپارا خبل سر شندل جم خبل سر تا زمین خوکا تا لپارا خبل ہر سکر پارا لالا ستا سر دخل سلامت لے از می خون خلق در شک رو بنید کر ستا پر مینه کی مادر حس شک نشتی تا نظر اپشی دا دوار رونا سگم لگوی چی تو برا خوش آلی دا بیت بچی پا نمگو خوبی گلی نٹو کی گلی نا موری زبا دے پل رو دیر زیاد بیانیم کنا آو دا خدا بیشکا چا باستا سر دیر مینہ کئی بچے او گورا تم را گھٹ شو او سب تا سر یو زیو دکی گی نوی خبری پریگ دی آواسا بچے او دا سوکا گاڑی واخلا و لانشا گل میری دا او دی کان کا کارو راوانا پاپیت میں ختم مانے لدے چا خو دیر خدا بورے زیت حری کون بس بیا وارسا سبورو کا یار مانگا سر بودا زمان ارم دیر تنگ شوئے शिकारों का इंतजाम तैयार का रिश्ता इंतजार सवाल।
ګلونه دي او کلمبی دي که خایستونه دي او که نغمی دي زما د خپل ځان دي د خپل ځان هسې د کشمالو کډوې ته شپې مشو ګیر کوه هم په دې کشمالو کې برته ځانه لالو چې خاطرې مې جنازه وکړي خاطرې خو بیا به هم فلوشه ستا د مرګ اعلان لکه د یو عام مړی وي هېڅ افسوس به پې مونه کړي پوه شوې مجبور خود نہ بوزا تمرا صبر چې ما تا ته کړی دی کنه تمرا صبر ما چا ته نه دی کړی ګینه سبا وکي سبا وکي زه دې پلوانو او ته کو دې را ته خیا داسې تور بدر پورې کم داسې تور بدر پورې کم ځان به دا بي زمزم په اوبو باندې هم پاک نه کې او زه به دغه تور ستا په وینو باندې وینځم پوه شوې نفرت نہ کئی اخو تک پلی زد تو بچ کے دو کوشش کئی او بیا خان ملک تا پختو دے ہرے اوجینے کو یوشان نہیں کم
کی لڈیا پرواشا سمات زرنا سمات روز زرنت دے پرواشا زمان شوا نو آغا پسر ہی چاکا پیدا پریندم ہی چاکا پیدا پریندم آج سے دو وای سخبر خان جی زستا میاں تدی قانیتا خپلون راغلے مخو او سخبر ہے دو خان جی غریب سلی سر خدا قیمی زدی او چاہم محفوظ پاتی نشینو سیدرو سخبر ہے چاہم تا سویلی دی ماں تو ہوئے خان جی ز غریب سلیم دا چاہ پسر اندر تا شکیت مکو خوچی دا خیر دا فسر سنبھال کر میں زبت ہر نکا ڈاکا زنور دلتا نشم پاتے کی دی خان جی سیدرو زستا بخبر بیشو چھتا سویل ہوائے ماں پاور وزن لخ کا خان ڈیر بھی زیادہ کرے حکم میرا من بن کرے آئندہ بستا ہے طرف سے شکایت میں خان جی عزت منشی خوشحال و بہادر سی خان جی زبردار نو سوار شما زور شو سے برو ورش دلا پامن خان جی دلا پامن یارے کو جو آ رہی ہے جوڑے خری بیماری دا بستر دیا نہ رہی دا تحقیق زور تیاری دا بالکل کرا سے میں دی یسو دا کا کر گیا یو سو دا لا کا دا وائن زکہ میرا شیطانی سر خدر دا مستا خبر جوڑا چاچی اکثر تک کل پوشتوں باندھے پانے پانے
سطح پیدا شي چې زما مینه نه هوس دی او نه خواهش. زما مینه د نفس خاصیت ته پاکه ده تر څو پورې چې ته ژوندی یې ستا دا لیونۍ به ژوندی او که ته خاموش شوې نو دا مو وایه چې ستا دا لیونۍ به ژوندی وای. دا به ما سره ستا د لاس نښه وي د دې په لاهو به زنده کېږم د دې خوشبویې سره به زه پاسېږم. اکثر د کل په ویشتو باندې پاڼې پاڼې شي. یو خبره مې یاد ساته پیدا شي چې زما مینه نه هوس دی او نه خواهش. زما مینه د نفس خاصیت ته پاکه ده تر څو پورې چې ته ژوندی یې ستا دا لیونۍ به ژوندی یې او که ته خاموش شوې نو دا مو وایه چې ستا دا لیونۍ به ژوندی پای. دا به ما سره ستا د لاس نښه وي د دې پاللهو به زنده کېږم خو د دې خوشبویې سره به زه پاسېږم. داسې ښکاري پلوشي چې تا لیونۍ دی نه زړه به جاګیر خان کېږي واقعي چې ستا کاڼی زړه یې پېږه د ګل په ویشتو پاڼې پاڼې کو پاڼې پاڼې کو پلوشي پاڼې پاڼې کو. میرمن نه په جدائی باندې خپه خو زه څوک زم د زړه نه مجبور یم. جوانی تھا
کا بلے اس پخو نن دیر بے واگو روانہ دا لخکر خانہ بندہ اس پس زین کا چتا زی چرتا حقیقت خبری کی خودیام خلق تو نہیں کہ عشق کا مشک دوانا پر سار دی تو عشقی خدا زو سرزم تب آبا در اپنے وقت یا برا شم خو جواری دا زبا جوانده ام او بازیا تا با زمان دا جواری وگردی نا هیچ جره نا ولی دا بچه کستا سوک جنه بخی رو بوتا گیرا چی دا عباس تا واده نیجا راکنو تیستا من سر لوله رونو مولی جی بوی بچه جزما بخوا خو بتا سو سے اعتراض نہیں کر نہ بچی سپا کا بہن تو گرے سے تو اولاد خوش آنے تو پارا تو بچا مال تب بلو دیشم اور تو بلن جنگڑی تب لیشم نو بے ٹک دم ہوئے بیار کا دخبل دے کار سے ضرور لور پلو شو گوارے په دې خپلو غوږونو مې یقین نه راځي د یو دیقان لور یو خان کره ولې سیدرو دیقان د خدای بنده نی ی ښځه د ښار خوښه ده که د خاون اوس یې زموږ د زوی ستا لور خوښه ده نو موږ ته پیسې اعتراض کیدی شي سیدرو سپا خبره کوه د څه دبو لاندې فیصله مه کوه او بیا لور دې خپله ده ستا په انکار موږ ته څه اعتراض کیدی شي نه خان جی نه تاسو ته انکار چرته کولی شم سیدرو
ولی نه انشاءالله دا رشته به ضرور کېږي ته بیخي زړه کته پورته نه کړې یار پلوشه مې د خپل ځان نه زیاته خوښه ده شاباش لولی
मुस्तकिल मुश्किल मतलब से दे पुछरा जमा पत्यान स्ता पदेलास ददे गुत में जरूरत पाती नशो वरिश ददे द मेरमन पूर्वल खुद बल जापन आमा खोर शो गाड़ी उतरा
اباسه بچي دا ډېر زور ور وري دي زمر زم د منځ ورم په بشیر ته ساختو نه وروړو دا یری درې دا یری درې دا څه مطلب وره اباسه بچي ته دې خبرو ته نه پويږي تا ته پته ده چې زما د شوم زنده سي یری درم ما یان اکثر یریږي زما خواخې دې خدای وبخي غیر لوم د دې مزار نه ساختو نه وروړو څه ته نه ورزم ٹھیک شو مورے اور چل شی زستا بدل پویم زستا مجرمیم خوب دکه سما پا درد پوی دی تو دست سلوک پا دیرا سرنا کولو پور پا دیرا تلا گولیم خود تیارو پا دست زنگل که پا دینا رو کولم چی ما تا پا که حس رو گدر نخ کاری بلوشی ما تا تا ویل گوختا وار سدوم برنا سا پیوشو چی سپیار پوی نشون واسی تمگارا چلا تا بیوفا چی تا خپتا وا چی تا کوئی دن گڑی دا نو سمع اتسلی تا میری بنارو بلی را بی خو بلی را بی خو بلی را بی خو دا سی سل خزستانا قربان پلوشی خوز سو کم دا خپل رور نا قربان شم چا دی پارا ز بخپل سرم سر پانشم کولی یو خوا پختو دا او بلخوا جانان یو خوا پختو او بلخوا جانان لکه دا مانا غنیمتم سبلی تقسیم کرم سما پا دیکی سکا سرو سما نمولی دی قربانی کرد رے جوڑ کو ولی جوڑ کو بلوشی چاری کتا ما سرا پرشتی امین اکڑی نو تا قربانی برا سرا کے یو سوال در نکوم بلوشی خودے دی پارا امید پا نخبکے زکچی آگا ما سر دیرم ملے کئی ہاں تارا بیل گواری کا نا سسا باران نین چپ گلشن اپا دیران بانی پا یو شانتی ورے گا نا سماخ پل خوخدا سماخ پل جون دے چی زید نور پور پا جہنم کی سنگ تیرو سنگ مقصودا دو دی سودا وارا تارتی یا ایفو جواری دا لحکا خواب ہو رہے گا نا تا
जो बाबा की
دیو پلمن سے زام رڑائیے زام رڑائیے خوش آرام سی دیو یعنی خوش آمالی دا حالا کل اخکرانا دا خود اخر اخکیب دے سن رد رخن آمدہ رخیب ایمان سیدہ سوی حلق در سر درخشی مستخر نعمچی موقع دا دادا قصہ ہم دلتا کی خدم آگا سبب میں وقت بسترگو کی ازغی ازغی کی گی خوشحالوں سے بچے نخار تک کو زرے زرے کر علم صورت تماشو دیکھا کا مور چی پسر گلم زور کا نہ بچے دسو کا روزی تو ہے چو پیارا چیارا تباہی کی یہ رہا نہ مور خواہی تلیر چمچا گیری مکا پدے لباس تیرا نہ پدے کور کے زیر پیدا نہ پا جوانی خدا نہ بلو گٹلا اس پر سکے داس بکواس کے لکڑیا مطلب دس دے یار ہو جوانی دا تدا ماں پا مطلب باندے دیر خبوئے دا یہاں خبر ہمیں بلکل حیرہ لگے کستا سبکو کے زمان خور سرا سخت مزیادے موشو مقسم میری پہاگا خودے باندے چی پہاگا ٹول حویلے دلا پی ٹول واروں اور ٹول پکے سکروڑا کم سکروڑا لگ گریا خلی تدی واپ ورکا تا تسیو ہر اوپل خلولے ما
مونږ دلته مړه ښکارو زه که ستا په سر کښې ښکر شوي دي والله چې هغه کار در سره وکړم چې چا در سره کړی نه وي ستا سر به تر هغې پورې سلامت وي چې تر څو پورې زما خور ستا په سر باندې ما ته څه ګیره نه وي کړي دی دې نه کي دی دې نه کي کوم چېرې داسې وشو نو بیا سر ستا دی او سر زما ودرېږه لښکریا خدای دې یو ځل لاس خپې خطا کړي بیا به ته خپل حشر وګورې Thank you.
خیال لے جستا لور بنرپور دا خانانو کرا کیناستا تو دا سو دا سپینو مالے کشوا دا سو اے خان ما خو چا تا دا سو چم ندے کری دا پلار دا پارا خو دا خوشحالی سن سیلاب بی چا دا غدو پخپل کور خوشحال بی ستا لور خو پخپل کور بانے خوشحال دا خوش ما دا خور کورے جہنم کرے دے بوئے کا پخپل لور دے بوئے کا کنی پسو لاسو با پسو اخبو بانے با تنگشی خان جی زمہا کلیر ستا دا خور سرس دشمنی دا جستا پا خور با خور وانے سیدو تم رکھا کھولے ہیں دانا مجوڑا وا چھے ٹوڑے تنانے اور میرے تمام لے پالو سرا تو حسن فتنہ دا پلاس کی انار یو دے اور بیمار ورطا سل والا دی بے خبر کہ سوک بمری اور سوک پا دکھی گی خان جی تا خدا دا پارا زمان تلو پا پاک تن تی بند تور نہ لگے خان تور نہ لگے سیدرو بلا دا ہاری بوٹی نہ پاسی جی دا چاہے سا تمہ نہ کی گی اور ستالور دا سرے ہاں غور دے چی پچ سے زر کئی پچھو بس باشا یا اللہ شرم و پردہ بھی ساتھ خدا آیا سیدرو کاکا دکلنم چراغلیم دا
تاروخ میں دیر خوش آ رہا تھا پتہ نہیں چھے آغا سروز و پنجرے تا میں اول جلدی دیرہ میں دیکھوا خدا دیدی نکی بچی تا دوان استخفل کرو میں دی او کل دیم چیز رو خواری دل تا عزز بیا بس دیکھا شپا دیر ہوا تا تو آئے دی خوڑے میں دی آرام ہوکا او بابا تم آرام ہوکا تازا چکو دیرہ خدا بچی زویا او دشا
دنیا بهر عدالت کې بری شي خو زما زما د عدالت نه هیڅوک نه شي بری کولې دا به تاسو دواړو غورې بل بشي دا ته څه وایې دا ته څه وایې دا چې جام کړې دي زما کېدو د پاره یې کړې دي تاسو څنګه وکړو چې زما خپل رول وځه هغه رول کوم زما ځانو کوم زما ټکرو وځه ما دې مخکار کړو عباس خان دا زما د سر ساتو جوړلې دي سر ساتو نه کړې ما او تا دې سر ما ساتو ته ته وې کومه ته وې په دې کې
پرده خزی اختیار سنگا واخلم او آقا خوز دا خوی خزا دا خان دیاری خوشواری دا سیدرو کارکار آقا دا او خزا واخ خزا ایتا نا او بیاستا دا نور پا اوگا بانده چی دا نور پو خانو کمی پیتی والا گواده نو بغیر دا لکر خانه شاتوتانگوری لخکریا تم رات پسند دلتال ما چوا گین خاص پر کپارے اولے کی بل بشیر اولی تا دے سوکلن دا خپن خاون کور دے پری خود خپن پال دے مات کو سیدرو کاکا اگو دی دروازو باسی او تولا تالالے ما در تروے کنا چی دن نرفو خانان ستانون پیو حال بانیم نخب لئی پیو حال امنا چی دا گٹا پریوزی خود زمکی نے نا پریوزی لخ کریا تا تا چی کم خیال کا خپل زمکی راو رے رے کنا تو داوی دے صبر پا اللہ ہو دکا پر وشا سے سپر لے رے چی بار بار با گلو نس بڑی نمک گردارا نمک حراما تا دا سوئی کن تا دی کون در مخو بدی سخیال ساتھ لیو بیرا بیلی مار مار کے مار مار اس طرح کے پکی کر دی تا دی اگر مکے شدان وزیرا سے نمک خوب کر تا نمک مار بیلی جی زم پر زمین مار مار کرو نزکر تا ہوں تا دن صفا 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 تماچا
سر یاد ساتي چې د ویني او د ملي بچن کې به اواز پاتې راست رو واسه زماده سر دې سینې مو څنګه ساري کا د نفرت په کارو ته واخلا دا غي ملي انتقام چې دې له ونی سره دا سره کړی و او دا خو نه ځنه مې ما خو ستا د لاس نخم د خپل لاس وې خیرا چې اسینا ما ته څه پیغور را لکی مینی په مطلب کې د مینی هر کس دا مطلب نه دی چې څوک چا سره مینه کوي نو هغه دې پوه شي یار خوشواری دار خوشحاله نفرت لکه هندو چې په خپل مذهب کې د غټې غوښې نه کوي تا ته زما د نفرت هر اندازه نشته ستا په محبت کې خو زه هر هغه تیر یم ستا په محبت کې ما ستا هغه دوه کوټې خاوند په اوږد خوب باندې ودکو خماره مال هېڅ مزه رانله هېڅ مزه رانله صرف گورا جستا دا بپرشیز ہوئے دیگی دا کار سنگ کئی یاری خوش آواری دا کار خوبا تاسو زمان حل کوئی کہ تاسو زمان بچائی پوشرا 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 تا دی سوکن تا دی سوکن بشرا
سوی مری تاسو ما ولې ګناهګاروئ تا هر څه چې وشو تا خو د نصیب لیکو زما ستاسو نه هېڅ کیدی نشته مورې هېڅ کیدی نشته پلوشي لورې ما ومنم چې ستا زړه د نورپور د جاګیر نه ډېر لوی دی ځکه ما نه فیصله کړې ده چې زه به تا د خپل امېله پخه مېرمن جوړوم پخه مېرمن